بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة الأنعام يوصل ولا سم آيات بوري خبر ختم شيوة يواغ الشرك بيان شو دا مشركانو چه دا الله سر برخداراني جوڑ کريو او وس دا شرك يو بل قسم بيانيگي او آغا دا ذان نيو شيء حلال اول او د ځان نه یو شی حرام اول دا هم د شرک یو قسم دی، او د مکی مشرکان په دې شرک کې او د غزمانی مشرکان په دې شرک کې واقع وو چې حلال او حرام د ستاسو کار نه دی چې کوم شی خوښ شي هغه حلال شو، کوم خوښ نه شو حرام شو. الله چې څه حلال کې هغه به حلال وي، او چې څه حرام کې هغه به حرام وي. بله طریقه هغوی کې دا وه چې دا مردار څاروی به هم خوړو، د الله د نوم د اغستو نه بغیر چې به یو څاروی مړ شو مردار شو هغه به هم خوړو، دغه مردار به حلال ګڼو. او یو اعتراض ورته دا خوله و بازو او بعض مفسرین وی مجوس ہوتا خوالے ہو چی گورا اللہ چی مڑکی نو آگا دا مسلمانان نخوری ہو چی دوی مڑکی نو آگا خوری، یعنی چی دوی حلال کی آگا خوری ہو چی اللہ مڑکی نو آگا تی دوی مردار ہوئی. و دا اعتراضات پا مسلمانان رو بانی بکولا ہو داو تیو لکسات مخ کی تیر شکن چی دا شیطانان دا خبر دولے کئی دا او تڑی رخیست شیو چی دا کم مضبوط دلیل منگ پیدا کو و دا خبری بے کول. نو دیو سو آیتونو کم دقا خبر کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ، بس خوری دا غسن چیاد شوی نم دا اللہ پاغی، ان کنتم بی آیاته مؤمنین، کتا سویی پایتون دا غیمان لرن کی. وما لکم الا تأکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ، او سو وجدتا سلرا چی نخوری دا غینا چیاد کریشی نم دا اللہ پاغی دا بین خوڑو. دا سی دا اللہ دا توحید سر دشمنی ہو چی دا اللہ نم با پی واقستے شو ناغا بین خوڑو، چی دا بوتانو نم با پیو او دا غیر اللہ پا نم بانیو بس آگی تا با خوشحالو. وقد فصل لکم ما حرم علیکم، او یقین ناغا پا تفصیل سر بین کڑی دی تاسو تاغا سچ حرام کڑی دی پا تاسو. حدیثونو کی بین کڑی سورة مائدہ کی تیر شو، سورة بقرہ کی تیر شو، راروان دی نور زینو کی، او رسول صلی اللہ علیہ وسلم تفصیل بیان کرے. اِلَّا مَضْضُرِرْتُمْ إِلَيْهِ، مگر آگا چھ مجبور شیطا سو آگیتا، آگے ہم خبر مخ کی تیر شوید. نو داد اللہ دا نم چھ پواگستے شیطا سا حرام خونے دی چھتا سوی نہ خورے، نو بلدا چھ حرام آگا حرام دی چھ اللہ تفصیل بیان کرے تھے. نو بلا تفصیل با دا حرام بیانی گی دا حلال ہونا پوئے با دی اصل دے جا حلال دی، نو تفصیل با با حرام ہو کی بیانی چی دا حرام دی دا حرام دی دا حرام دی. وَإِنَّ كَثِيرًا لَيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ بِغَيْرِ عِلْمِ، او یقیناً دیر خلق خامخا گمراہ کول کئی پا خواہشاتو خبلو پنا پوہی سرا، یعنی دوی پا خواہشاتو پسی روان دی. او دا دیرو خلکو دا گمراہ کولو طریقہ دگا دا چی پا دک خواہشاتو سرا پنا پوہی سرا خلق گمراہ کئی، مانا دا ازانو خیار ساتھ ہے.
إن ربك هو أعلم بالمعتدين يقينا ربستاغ خبودي فزياتي كونكو حرام حلال ولو حلال حرام زياتي ديكا وذروا ظاهر الإثم وباطنا أو بريد إخكار قنا أو بطا قنا هاد داخل بريد دا قنا چه كما دا هو سرب بلا قنا دا نو بازو قلت لي كلي دي چه دوی بدا فحشي كولا دا لغر توابون بي كول نور دا بي حيي كارون بي كول اللاو يغب وسرم بريد نو قنا كخكار دا وكبطا دا أغبى بريدي رابشي سورة الأعراف كي قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن فحاشي قنا حرام دا كخكار دا أو كبرت دا كزان نبريزقار جلو الغالي من اللوي چي وذروا ظاهر الإثم وباطن خكار قنا بم بريدي بطا قنا بم بريدي إن الذين يكسبون الإثم يقيننا كسان كي قنا لرا سيجزون بما كانوا يقترفون زرد چي سزا بور كلي شدوي تب سبب داغ كارونو شدوي كول ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه او مخري داغ حيواناتنا چيات نكريش نم دالا باغي باندي هذا حلال ولو بمخ كده الله نوم أغبى بياد كريشي وده الله بنوم بلالي يعني بمخري وإنه لفس وإنه لفسق أو يقينا دا خوراك خام خانا فرماني ده الله دا چي سوكي خوري ده الله نا فرماني كي وإن أطعتموهم أو كتاسو تابداري وكرا وإن الشياطين أو يقينا شيطانا ليوحون إلى أوليائهم خامخا وسوسية دوستان وخبلوتا ليجادلوكم لدي دا پارا چه جگڑو كي تاسو سرا سو سوسية وطارا چوري دا خوتا چولي حلال حرام كي حرام حلال كي وبلا خبره وشي ما وكر چه الله مڑکی نو چه الله مڑکی دوی نخوری او جتا سوی مڑکی نو بیا ولی نخوری بیا ولی خوری دا قسم خبری با دوی شیطان الله و اخبر ملگرو تیورا چه چه تاسو سرپی باسو کی و این اطاعتموهم او کتاسو تابداری وکرد دوی دا چه نا دا شیطانانو دا ملگرو زګی چې وسوسه ورا چې چاته خپل ملګرو ته نو ملګری سکی مسلمانانو سره بحث مباحثه کی جګړې انکم لمشرکون یقینا تاسو بخام خام مشرکانی انو وګور یو د شیطان ملګری دی نو یو د رحمان ملګری دی نو فرق او من کان میتا ایا هاگا سوک چی مر دیکھ سو چکے یو سڑے دے مر دے فا احیینا بجون دے کو منگا مر دے دا غلط عقیدی دلاس جون دے شو پس سر پا توحید سر پا اسلام سر پا دینداری سر ہاں یو سڑے مر دے پا بیدینی سر مسلمان دے بیدینی اللہ جون دے کو پا دینداری سرا وجعلنا له نورا او وگر زولا من آغل رنا رنا دا دین دا دینداری دا توحید يمشي بي في الناس چی گرزی پاگی سرا پا خلقو کی رنا و سردہ او دا دے خلقو پا دے منس کی دے رنا سرے گرسی دا گورے اللہ لوی رحم دے جب چاہیو کی کمم مثلو پشان داغ چاکی دے شیچ داغ دا صفت دے یا داغ صفت دا دے
في الظلمات فتيروك ليس بخارج منها ندي وتنكي داغينا فتيرو دا كفرك فتيرو دا شرك فتيرو دا بدعاتك فتيرو دا بيدينيك يو سڑے پا تیرو کی يو سڑے پرنا کی اللہ دیوشن کی دیش يو سڑے مر دے و بل جون دے دیوشن کی دیش دیشی ودى اللہ شکر ادا کوئی کہ اللہ مخ دین تکڑی چا اللہ تا سول جون درکو اللہ تا سول رنا درکڑا کما مثلوه فی الظلمات اللہ دے پشان داغ چا کی دیشی چا غد بیدینی پا تیرو کی گڑ وڑ پروت پا گناونو کی پا فحاشی کی پا شرک او ده دي نعمت احساس انسان تألوشي چه کلت خواهوشا کی ده خلقو ده نافرمانياني ويني او ده خلقو ده لريكي دل ده الله ده دين نويني نو شکر ده الله بعدا کی او بيا پا دي زمانة کی ده فتنو دور ده ده انترنت او ده ده دي جاخو دور ده او پا دي کی او سڑه ده الله دين تتوجوهي او دا اللہ دین اوری نو دے زم چی کٹول عمر دا تندے اللہ تا خوری کی پا سجدہ کی چی شکر ادا کی شکر نشیتا کو پا دے زمانہ کی بے زوانان خصوصا چی اللہ وساتی پا دی سی وقت کی چی زوانان اکثر پا گڑ وڑو روان دی او زوان تعلق دا قرآن سر نو دا قسم مجالیسو کی ناس تا دا مجھے بکی ناس کم ملگری دیکی کینی دا معمولی مگنی دا اللہ احسان دے بتا سبان او من کان میتن فاحیینا نو جون یو دا دے چے اللہ سلیل ورکی قرآن پر ازدکولو سر نو اللہ دے دغا نور منگ تا نصیب کی او اللہ دے دغا نور منگ تا دیر کی او اللہ دے دغا نور دا مرگ پوری منگ سر ساتی كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون درشان خيستكري شويده كافرانو تا هغس يا هغ عملون جاغوي كي و دقو تخيستدي شيطانو تخيستكري اكثر كخيالم كرينو ده هري علاقي ده مشاران چي كمي مالداران نسب والا خاندان والا دوی اکثر دیر چی دینو دا حق مقابلہ کئی داگی اسو وجی کی دیشی چاگا منگ نور درسون کی تفصیلن بین کردو خیو وجی دی چی دوی خپل یو مقام یو یری گی چی دا گڑ وڈ نش بل دا چی دی خلکو دا پار خبر کئی چی را دا خلک زمانگ ترب تر ووڑی نوزان داگوی خیر خواهی سابی بل دا وی که منگ وست دی پلانی اومنو نو منگ پاکی کمزور اخکار کیو منگ خو مشارانی نو اللہ وی چی دا طریقه زمان دا زکر چی دا مکی مشرکانو که بیدر غٹو تنگول دیر کول وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا او دغشان گرزولی دی منگ پار کلی کی مشاران مجرمان داغی لِيَمْكُرُوا فِيهَا دَدِيدَ پَارَ چِ چَلْوَلْكَي بَاغِيكِ اللہ دا گختلی دا یعنی کہ اللہ گختلی وے نو دا مجرمان با دا سر وے بنو خو اللہ گختلی دا چی دی نو صفحی دا بشی چی با امتحان دی دا حق و باطل مقابلہ بروانی او چی پتہ ہو لگی او زور ور خلق مشاران دا حق خلاف تی نو چی اس پتہ ہو لگی نر بسو کی چی دل دیتیم کی حق اومانی در سکی دا اللہ حکمتو نی او پا دی کی تسلیم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی وما یمکرون الا بی انفسیم وما یشعرون او چل نکی دوی مگر پا خپل زانونو او نپویگی نقصان خپل زان تا دی و اذا جاءتهم آیا او کل چی راشی دوی تسنخا قالو ویدوی لن نؤمن هیچ چریمان نرون من حتی نؤتا مثل ما اوتی رسول الله تردی چی را کلیشی من تپشان داگی چی ور کلیشی ویدی رسولانو دالاتا
يعني كهر قسم نخبه كارشوه اول بمطالبه ده دي كولا هو جاء نخبره لي بي ايمان نراو بيدوي ومن دا وقت پوری خبر نه مونږ چې سو پوری مونږ ته دیسی ملائک نه راغلی لکه څنګه چې پیغمبران ته راشي یعنی مونږ ته دیم سره راشي وحی راشي لکه چې ملائک وحی راوړي نو مونږ ته دیم راشي الله اعلم حيث يجعل رسالته الله خپي جنیا غزي چې ګرځي پاغي کې پیغام خپل او دا خو د الله مرزي ده چې څوک پیغمبر کوي او چاته ملائک لیږي دا خو په دې نه کېږي چې ته غواړې تا ته ملائک درشي که یو سړی وي چې دا مطالبه دوی کوم ځای کې کړې ده نو سورة الفرقان کې دي وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكه او نرى ربنا دوكي دي يووشي ياخذ الله ملائكه رولي كي منتا او يادي الله منتا بخبل رخكاري شنو منتا دي خبروكي بيا بيومنو كي نيمن سيصيب الذين اجرموا صغار عند الله زرده چي وبرس يا كسانو تا چې جرمی کړی دی ذلت په نیز د الله الله به یې ذلیل ساتي وعذاب شدید بما كانوا يمكرون او عذاب سخت په سبب د هغې چې دوی چلونه جوړوي دقه چل ول د لاسه به ورته سخت عذاب میلاوي اوس الله وایي چې د دوی د سینې چې تنګې دي دې حق ته او نشي قبلولی او کله یو بانه کوي او کله بله مطالبه کوي نو د هغې وجه دا ده چې الله دوی ته هدایت ورکول نه غواړي فمن يرد الله ان يهديه بچا لره چې وغواړي الله چې هدایت وکړي هغه ته يشرح صدره للاسلام نو کولا وکړي سینه د هغه اسلام ته سینه کولا وشی سینے پراخشی قبلی او پدی دین بند عمل ولا مزور کئی بلا باز علماء وی مانا دا چی پدین بند عمل و تا آسان کی باز وی دا دا زلب پراخ کی توحید تا دینداری تا دا دینداری گوری دا سینے پراختیا گواری يشرح صدره للإسلام لكن استدي القرآن تناسي كنا نجي سوبر استاذ سيني دي القرآن تكولاو ني نتنيشي كي ناستي استاذ تسيني كولاو دا مزيد لدر كي خون پكي او پروت تي زكي جلت استاذ سري و محبت تي خاص ايو خعام محبت تي طول داوك نو الله دي زمان سيني دي دين داري تخكو لوكي ومن يريد أن يضل أو چال رچي وقوالي چي گمراكي أغا يجعل صدره ضيقا نو وگر زي سين داغ تنگا حرجا دير تنگا سينه ولا سما تنگا كأنما يصعد في السماء گویا کہ پزور خیجی پبرا یا ببرا طرف کی عبداللہ ابن عباس ہوئی چی معنی دا دیدہ دا اسلام پہ اللہ را تنگ کی سینی را تنگی دا مطلب دی حالانکہ اسلام پراخ دے خوب دے اللہ سکی را تنگ کی او كأنما يصعد في السماء لك ديجي اسمان تخيجي دي سيني دي تنوالي دلاس گویا كي دي كوشش كي چي ستو خيجي اسمان تنسو خطيش نيشي خط دا يعني دي سيني چي دي اسمان تنو خطو كوشش كي دا اشارة دي تا چي سيني انتهائي تنگ شوي جير بس ببرو خطي دا سي دا سيني الله را تنگ كري كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون دغشان قرزي الله پلیتی باغ کسانو جیمان نرونی پلیتین مراد شیطان دیو قول داد چی شیطان پی اللہ مسلط کی
او یو دا چې پلیتۍ نه مراد کفر دی او شرک دی. او امام مجاهد وی پلیتی یعنی هر هغه څه چې خیر پکې نه وي، نو چې څوک ایمان نه راوړي الله یې په دې مبتلا کړي، په دې کې مبتلا کړي چې په هر هغه کار کې ونښلی چې بهی کې خیر نه وي. وهذا صراط ربك مستقيما، او دا لاره ده د رب ستا د نیغه. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون، يقينا بتفصيل سر بيان كري دي من آياتنا هاگا قوم لرچ نسية تخلي. مخي دي اسلام باسو شو كنا كم جي دي اسلام باس للإسلام نو سوي چه دقا اسلام دا الله نيه غلارة خوبا دي باندي پوئي كي آغا سوك جي آغا نسية تخلي. لهم دار السلام عند ربهم، د دوی د پاره کور د سلامتیا دی په نیز د رب د دوی د چا د پاره چې څوک نصیحت اخلي. وهو ولیهم، او هغه مددګار د دوی دی. بما کانو یعملون، په سبب د هغه عملونو چې دوی کول. الله دې سلامتیا دا کور موږ ته نصیب کړي چې هغه جنت. نو چې د جنت باسو شو نو جنت کله میلاویږي؟ چې کله قیامت راشي. نو ځکه اوس د قیامت بعض احوال بیانوي. ویوم یحشرهم جمیعا، او په هغه ورځ چې راجمع به کي دوی لره ټول. یا معشر الجن، اوبه وي ای ډلې د پیریانو. قد استکثرتم من الانس، یقینا ډیر کسان گمراه کړي دي تاسو د انسانانو نه. پیریانو ډیر گمراه کړي دي، ځکه چې مدقه شیطانان چې په پیریانو کې دي وسوسې قسمه قسم خبرې خلکو ته ورچوري. وقال اولیاؤهم من الانس، او به وایي دوستان د دوی د انسانانو نه. ربنا استمتع بعضنا ببعض، ای رب زمن فایدې اغستی دي بعضو زمن په بعضو سره، یعنی دواړو د یو بل نه فایدې اغستی دي. صرف پیریانو نه دي گمراه کړي، که پیریانو دوی گمراه کړي خو د پیریانو پکې فایده وه، او دوی که د پیریانو منلې ده د دوی پکې فایده وه. ځکه چې دا بعض پکې هغه چې کله د پیریانو ومني نو پیریان یې خدمت هم کوي، نو دوی د یو بل نه فایدې اخیستې دي. بل دا چې هغو به پرې شرک کوو چې کله تاسو یو ځای ته ورشئ، لکه پخوا دا طریقه وه جاهلیت زمانه کې چې څوک به نوي علاقې ته ورغی نو ته به دا وې چې زه پناه نیسم په هغه شیطان پورې چې د دې علاقې مشر دی د هر شر نه. دا شرک شو، دا شرک به پرې وکړو. نو چې دا شرک به پرې وکړو نو بیا به یې د خپل کشران منه کړو چې ده ته څه نقصان مه ورکوئ. فایده یې ترې واخیسته که نه؟ واخیسته. نو دواړو د یو بل نه فایده اخیستې. وبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا، او ورسېدو موږ نیټې خپلې هغې ته چې تا مقرر کړې وه موږ لره. نیټه د څه؟ د مرګ. مرگ بمونگ طولو باندر آگئے یا اگر نیٹا دا قیامت. قال النار مثواكم، او باوی اللہ اور زید و سید و استاد سدے. خالدین فیہ، ہمیشہ بھائی پاگے کے. الا ما شاء اللہ، مگر اگر چیو گواری اللہ تاسوب ہمیشہ پاگے کیے. الا ما شاء اللہ، مگر چې الله وغواړي، یعنی الله هر څه کولی شي. په الله باندې څوک اعتراض نشي کولی، دا مطلب دی. کله دیسې ایتونه راشي چې یاره الله وایي همیشه به وي، بیا وایي الا ماشاءالله. دې څه مطلب شو؟ چې یو ځای ته وایي چې همیشه به وي، بیا وایي چې که الله وغواړي. معنی ده که الله وغواړي کولی شي، ولې الله نشي کولی؟ اوس کافر همیشه په جهنم کې دی، سید دا قانون دی. خو که الله وغواړي راویستی شي که نه؟ راویستی شي، خو نه یې راوباسي.
نو کچرت دې سره چې یره کلو وړ نو سید کلو وړ کولې شي او کوي کې نو به دې څوک ته پوس کولې شي نشي کوي. ان ربك حكيم عليم يقينا ربستا حكمه ولا بوهدي وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون او دغشان ملغريكو من باز ظالمان دباز سرا يوم انا داد لكو دلت ملغري سوكو مخي شيطانان د انسانانو شيطانان د بيريان دوی د دوی نمازی اغسطه و دوی نمازی اغسطه نو دا ظالمان دیو بالملگری دلیگه دی او دی که تسلیم دا داعی تا پیغمبر تا چی گوره دا ظالمان بستا پا خلاف ملگری کی و تا با دعوت جاری ساتی او دا غشان ملگری کو یا من مسلط کو باز ظالمانو لره پا بازو بما کانو یکسبون پس سبب داغی چی دو یہ کئی گورا امام قطادہ وی وی اللہ پا دے خلقو کی ملگری دا دوی دا اعمالو پا اعتبار سر جوڑی نو مؤمن دا مؤمن ملگری کافر دا کافر نیکمل دا نیکمل بیدین دا بیدین داغ طریقہ روان ہے کہ تا سکوری نو خوشا کی کم چی دینی طبقی نا کوئی طول ملگرتی اچھا سر ساتھی دیندار و خلقوں سر اگر بیدینو تو گورا نا کوئی اکثر دی بیدینو سر کینی پاسی حدیث کم دارا زی چی دا ارواح ندی دا سا چی دا گورا اگ قضی تزی چی کم زی کو تا دقشان بلا ملاوی کی لکو ستا سا شوا او دیو بل کسا شو یعنی دوان دیندار دی نو دا دیو بل سر خوش آئی لیگی زان لے اق قضی چی نہیں پیدا کرے گا نا نا خوش آئی لیگی از گو رہی او بیدین چی کل ورنن اوزی دا دیندارو بیٹکتا قدیم زوان دے اگم زوانان دی یو علاقہ دا یو ملک دے یو جو عرص یو دی صحیح شو خود دا اگو سر نہیں شکی ناستے چی کی نی بس کل سڑ گرے کل موبیل لو بسی دا روح دا دوی دا ارواح سرا ندا خوشحال نو که دا دوی نیو دا اگوی مجلس تلار شی او سوک سیگرٹس کی او سوک چی دیلو کنزلی کی او سوک پیلم گوری یو سندر آوری ابل پو ویختو کی نخری کری دی ابل سک ابل سک نو دا التبیا روح سی اگا خپی یا معشر الجن والانس اے ڈلی دا پیریانو انسانانو علم یعتکم رسول منکم اے ندی درگلی تاسو تا رسولان ستاسونا رسولان با پیریانو کی انسانانو کی نو منکم دی طولو تے خطاب کردے دے او مراد اگا انسانان دی ولی دیکھ چی نور و دلائل و دلاس نو پاگر ٹیم خدا پیریان دغزی که در انسانانو سردی کنا نو خطاب طولو تشو خنور رازی پیغمبران پا انسانانو کی خود انسانانو کی چرایشی نو آغا بیا دی پیریانو تم پیغمبر دی نو زکا گوی تم دا خبر کی آیا نو درگلی پیغمبران پتاسو کی نو پتاسو کی سوک شو انسانان او تاسو تا پیریانو انسانان خیال بندی دی خبر دا تاسو تا تاسو تا سوک دی دوانے دی تاسو کی انسانانو کی دی او در اللہ حکمت تے دی گو رہا پیریان یعنی پیریان دا انسان نا خبر ازدہ کولیش مسئلہ تی اوری دی لگو زمان درس تی پیرے را گئی پکی زمان پا خبرو پوئی گی عرص اوری خو منگ دی پیریانو نا فائدہ نیشو آگستی نوزک پیغمبر پا انسانانو کی دے پا پیریانو کی پیغمبر ہوئے منگ با دی سب فائدہ آگستی
يا الله ولي شيء بيريانو كي علماء ودي بينونه يا ريمان جايينو نو بيني كم زكارو طول الروج بعري زيدو شيء جرتا دورة بيدايكو وكم بيري سر بكير أستوي دوري تا غورا الله بحر كار كيسي حكمته نهي درغلي وبيا غمبران يقصون عليكم آياتي تبين ولي بتاس ويتنا زما وينذرونكم لقاء يومكم هذا أو يرى ولي يتاس دا ملاقات دور زيستاسنا تدادا تسوينو يرى ولي آياتنا نوبين كري قالوا ويباغي شهدنا على أنفسنا قويك ومن بخبل زانو نباندي وغرتهم الحياة الدنيا أو دوك كري وغيل رجوا دنيوي وشهدوا على أنفسهم أو قوايب كيدوا بخبل زانونو أنهم كانوا كافرين تبشك دوي كافرانو بخبل ومن لا الله تسر الظلم نكي حجتي بقائم كريت ذلك دابدي وجاء أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم چه نده ربستا حلاك كون كيد كيلو پا ظلم كولو سرام وأهلها غافلون چه اسيدون كي داغينا خبره يعني پیغمبران الله ولی رلی گلی دی هدایت او ده رهنمائی ده پار ځکه چې بیا قیامت پورز هغوی ونه وایي چې یاره پیغمبران موږ ته نه وو راغلي کتابونه نه وو راغلي نو موږ له ولې عذاب الله راکو موږ له ولې عذاب راکو نو دې دله چې الله پیغمبران لیږلي دي بله ده چې الله یو کیلې هسې نه تباه کوي چې څو پورې د هغې هغه اوسېدونکي په ظلم کې یعنی په شرک کې نه واقع شوي د بیان نه بعد نو مخکې خو بیان وشو خبرې وضاحت وشو کنه دا مطلب دی ذلک ان لم یکن ربک مهلک القرى بظلم ولکل درجات مما عملوا او د هر یو دپاره مختلفې درجې دي د وجې د هغه عملونو نه چې دوی کړي دي ټول یو شان نه دي وما ربك بغافل عما يعملون او ندي ربستانا خبر دا غسنا جدوي كي وربك الغني ذو الرحمة او ربستا بحاجة دي خاوند رحمة دي رحمة دي وقرا إن يشأ يذهبكم كو قواري آغا ختم بكتاسو ويستخلف من بعدكم ما يشاء او نائبان بكي ورستو استاسونا غسوك يا او رابولي ورستو استاسونا غسوك شاغي غواري كما انشاكم لك سرنگي چي پیدا کري اي تاسو من ذرية قوم آخرين دا اولاد دا قوم نورنا اللہ دي سم کوليش چي تاسو ختم کی ستاسو پزي نور راوري لکه سرنګه چې تاسو راوستي یي دي سبا الله بل قوم راولي من قم الله راوستي قم یو قوم نیو دک شان بل الله بل الله ولي خدا دا الله رحم دې ځکه چې یو خاوند رحمت دې چې نه موږ له مهلت را کړې دي تی می را کړې دي انما توعدون لآت یقین ناغ چی تاسو سرے لوز کی گی خام خارات لن کے دے او دا قانون دے چی ہر رات لن کے را روان دے یقینی او منگ پسی ور روانی نو دا زمانگ دا پارلوی دا عبرت خبر دا چی منگ پسی روانی و مانا دے چی منگ دا دنیا نا دا تک سفر دے زمانگ دا سفر گو رے دا را تک ندے دا دا تک دے یعنی زمانگ دے بازو تا حیران شد تبایی چی لگا دوی وہ سرا روان دی لا پات منگ وطی ہو منگ دا خیرت طرف تا مخا کڑی دا سفر روان دے فرق سا دے زمانگ طول دے کی
چې د چا هدف د ودرېدو ځای د رسېدو ځای د چا هغه لږ مخکې راشي چا هغه لږ لیټ دی چا هغه نږدې راتلو والی دی او د ډېرو هغه رارسېدلي دي تلي دي بس سفر یې پوره کړی نو الله وایي څه چېرې ته زه یم داسې دي راتلو والی دی نو مشرکانو دپاره یاره چې دا کوم عذاب چې زه تاسو پیروم دا را روان دی وما انتم بمعجزين او نيتا سواجز كون كي الله لرا چه پا الله زورا ورش نا نشي كول هادو يبا دير باسونا كول ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر تنگ بيكو كلا قل ورتوايا يا قوم اعملوا على مكانتكم اي قوم زما عملوا كيف طريق اخبلا إني عامل يكين زعمل كون كيما لكم دينكم ولي دين ديگن مكة كده مسألة مكة كده جهاد خبره لا نو جهاد نو فرش نو بس تاسو بخبل طريقة عمل كوي زب بخبلكم فسوف تعلمون نزرد جبو بشي تاسو من تكون له عاقبة الدار چی سوک دے چی با غلر انجام دا کور دا خیرت انہو لا یفلح الظالمون یقیناً نکامیابی ظالمان ظالمانی ذکر کرو نو لوی ظلم سدے شرک دے نو دا دوی دا شرک یو قسم بیانی دا غوی یو طریقہ داو عبداللہ ابن عباس وی وی که دا عربو دا جاهلیت رواجونا شرکونا رسمونا معلومه الگوالی نو سورة الانعام دا یو سل شپک دیرش آیت نوایا وی سورة الانعام وایا دا یو سل شپک دیرش آیت نا دا عبدالله بن عباس وی چی تا توی دا جاهلیت دا ورزی شرکونا رواجونا رسمونا معلومش یو طریقه دا گوی داوا چی فصل اوبا میوا دا هر سبه یا ساروی دا به پدری حصو کی تقسیم کرده یو ایسه دا دوی یو ایسه اگه دا دوی دا نو دویم ایسه اگه دا معبودان و بوتان و دا پار دا باباگان و دا پار دریم ایسه دا اللہ دا یو خود دا ظلم ظلم سره دلتا سنگه شرکو کو یعنی برخه چه سنگه لاله ورکڑا اگر شام برخه مخلوق لهم ورکڑا شرکی ہو کو پس شرک دا پاس شرک او ظلم دا پاس ظلم چه کل با دیسی ہو شولا دا پسل دا اللاله ورکڑا دا پسل دا دا بود تے او دا دین وچر تا دی ونو نا میور اولی دا یا سیلی سا شیوه اوڑو اگر بلی برخه تا چه اگر دا دی باباگانو دا دا بوتانو دا او چی دا دیزی نمس اخوال آلو ناگه بے واپس کو نو دا اللہ دا برخی نبی را واپس کو خوکا دا اللہ دا برخی نبس لارو بے بند را واپس کو دا پس دلیل لے فوقیت بے ورکو اگا بوتانو لپا اللہ باندی اگا اگو سرمین دے روا تاکشان آیت سور بقر کی تیر شوید چی دوی مینہ در دکا اندادو سر دے رزیات روا وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا أو قرزيدو يلا لرداغين چي پيدا کري دي آغا دا پسلون أو سارون برخا اسي عجيبة دا دا اي تعبير تم خيال لي دا برخي چي دوی تقسيمي اللاوی پا آغا سكي تقسيمي کم چي ما پيدا کري دي اي دي ظلم تاگو پيدا کري اللا دي او برخي بگتا غير اللا دي فقالوا هذا لله بزعمهم نويدو دا برخ دا الله دا پا گمان دا دوی دا دوی خپلی مسئلی دی اللہ وی یعنی خپلی او دینی جوڑ کلی وهذا لشرکائنا و دا برخ دا شرکان و زمان دا دا پا کی جی دا باباگانو دا او دا پا کی دا بوتانو دا دیسی بے تقسیم کلی فما كان لشركائهم فلا يصل الى الله
بس هغه برخه چې د دوی د شریکانو د پاره د نو هغه نه رسیږي الله ته. وما كان لله وغبرك جدا لا دباردا فهو يصل إلى شركائهم نغرسيجي ددوي شريكانو تا ساء ما يحكمون بددا غفيسل جدوي كي بددا نا انصافتي نا انصافي دا چې څنګه د دې ځای دلته پرېږدی د هغه ځای دلته نه پرېږدی. دا د دوی خپل یو سوچ او دې سي د مشرکان ګورې د الله سره دومره مینه نه کوي. زموږ د زمانې دا چې دي یعنې ته یې تجربه کړه دې د دروغو قسم خوري د الله په نوم څه پروایي نه وي خو ته له بیا د یو بابا قسم ورکړه وایي ته زه صحیح شو ته ووایي چې پلاني بابا مې د قسم وي چې دا کار ما نه دی کړی بیا قسم نه خوري. دلیل لے بس چه قدر دے دے دکا بابا دا اللہ دا قدر نا زیاد کئی. والذین آمنوا اشد حبا للہ او مؤمنان محبت چا سر دیر کئی اللہ سر. بل کار دوی کی داو چه خپل بچی بے وجل انا دو خبرو دلا سبے وجل یو دا غریبی نبا یریدو دادا گوی طریقہ وا دویم دی بوتانو باباگانو من جورانو دا پارا بے وجل ویدا منگ دا پنوم بانی منخ تا کڑی دا دا پارا بے منگ ملکو یا دا غوی پا امر بے وجل. وَكَذَلِكَ زَجَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ او دا غشان دولے کڑی دی دیرو دا مشرکانو تا قتل اولادیم وجل دا بچو اخبلو شرکاؤهم شریکانو دا اگوی اگوی وطا دا کار خیستا کڑے لی اردو هم دید پارا چی اگوی حلاک کی دوی لرا ولی البسو علیم دینهم او گڑ وڈ کی بدوی باندی دین دا دوی دا مشران بیسے کئی دا دوی شریکان چی دی دینی ولم گڑ وڈ کو او دوی مالاک او یو قول داده چې شرکاو هم نمورد شیطانان دی یعنی شیطانان و تا دا وسوسه را چولی دا چی دا خطاسو غریبانانی ای او دا بسکی گی او دا قبضی دا ستا و زلیل شی او دا جنی پیدا شوا او جنی که دا مشکل لی دا مشکل لی الگرز اگر کار بیو تا خیسته کل کسی که مخی خبر تیره شی وجيب ما شوم ملكو. ولو شاء الله ما فعلوا او كغختي الله دوي بني كري دا كار هنا الله غختلي ده يجي امتحان روان دي فذرهم وما يفترون نبريد دوي واغا چي دوي دروغ جوڑي خفل دعوت جاري سات نباغ دروغو كي باز ذكر كي وقالوا هذه أنعام وحرث حجر أو ويدو إذا سارويد أو فصلون دي بندي فقفل مرزي تباز بنكري دي الله خلي دي بنكري دي بنكري دي لا يطعمها إلا من نشاء نبخري دي لرا مگر آغا سوك چوي غواړو منغا إنزمون مرزي دي بزعمهم پا گمان دا دوی دلیل خونیشتی خبری طولی بس روانی پا گمانون روانی وانعام حرم الظهورها او نور ساروی دی چی حرامی شوی دی شاگانی داگی دا بازوی شاگانی حرامی که بدی بس ورلی نکی کم زیک سورت کی تیر شیو نا سورت المائده کی اول تذكر شيء فرون خا وانعام لا يذكرون اسم الله عليها او ساروي دي چنا دينم دلا باغي باندي دي بل طريقه ده نو بازي بنکڑی دي چدا بازو ده پارا حلال دي بازو ده پارا حرام دي او ده بازو ساروي شاگاني حرامي کڑی دي او په بازو باني دلا نوم نه يادي افتراءً عليه
دروغ جوړول دي په الله، الله خو داسې نه دي ویل. سيجزيهم بما كانوا يفترون، زر ده چې سزا به ورکړي دوی ته په سبب د هغه چې دوی دروغ جوړوي، د دې دروغو سزا به ورته میلاو شي. وقالوا ووی دوی ما في بطون هذه الانعام، هغه څه چې په خېټو د دې څارو کې دي. څارو په خېټو کې څه بچي او چې فایده ته خلک کوي او پي خالصة لذكورنا، يوازې دي د نارینو زموږ دپاره. یو دروغ دا جوړ کړي د بعضو څارو پي او د خېټې بچی د چا دپاره؟ دا د نارینو دپاره. ومحرم على ازواجنا، او حرام کړی شوي دي په ښځو زموږ. ظالم زامن دوی حرام کړی شوي دي، چا حرام کړی دي؟ دقه هغه دروغ دي چې الله دوی بیانوي. وان یکم میتا، او که وبه دا بچی مړ پیدا شوی، فهم فیه شرکا، نو دوی به په هغې کې شریکو. که مړی بیا پکې ښځه هم خوراک کولی شي، خو ژوندی نه. سیجزیهم وصفهم، زر ده چې بدله به ورکړي دوی ته د غلط بیان د دوی. څوک؟ الله. انه حکیم علیم، یقینا الله حکمت والا پوه دی. بیا درته فایده ذکر کړه چې ولې الله دلته حکیم او علیم وایي. حکمت والا په دې دی ځکه که غوښتې نو دا شرک به نه وای شوی. که الله غوښتې بندولی شو که نه؟ خو پرېښو دی دی، ولې حکمتونه دي پکې، نو حکیم دی. نو بله بیا به رانیسي دی مشرکانو ټول سره به حساب کوي، ځکه چې علیم دی، پوه دی، هر څه ورته پته. قد خسر الذين قتلوا اولادهم سفها، یقینا تاوان وکړو هغه کسانو چې وی وجل بچی خپل په کم عقلتیا سره. بغیر علم، بغیر د علم نه. وحرموا ما رزقهم الله، او حرام کړل هغه څه چې ورکړي دي دوی ته الله. افتراء على الله، دروغ جوړول دي په الله باندې. الله خو نه دي ویلي دي. قد ضلوا وما كانوا مهتدين، یقینا گمراه شو دوی او نه دي دوی هدایت موندونکي. ها او د کم الله باندې چې دوی دروغ جوړ کړو، او د کم الله چې او کم الله سره چې دوی شریکان جوړ کړو، د هغه الله شان بیانوي او قدرت چې آیا داسې قدرتونو والا رب شریک ته ضرورت لري. وهو الذي انشأ جنات معروشات وغير معروشات، او الله غزات ته چې پیدا کړي دي باغونه چتون والا او بی چتون. والنخل والزرع، او کجور او فصلنا، مختلفا اكله، چې مختلف دي میوې داغي. والزيتون والرمان، او خنا ونار، متشابه وغير متشابه، چې د یو بل سره مشابه دي او ندی مشابه، د یو بل پشان دي او ندی د یو بل پشان. وګورئ څه شی، قرآن ته وګورئ، قرآن ته وګورئ. زیتون او رمان، ګورئ هغه آیت نه دی هغه پخانی چې اوس مونږ وویې، دا بل دی. والزیتون والرمان متشابها وغیر متشابه، نو په څه کې یو شان دی؟ چا ویلي چې پاڼه کې اګه زوړ جواب ما لره کو کنه مخکې نه؟ زیتون او انار په دانو کې، په شکل کې، په منظر کې، او نه دی یو شان په څه کې؟ په ذائقه کې. کلوا من ثمره اذا اثمر، خوری د میوو د الله نه کله چې میوې ورکي. وآتوا حقه يوم حصاده،
او ورکی حق د دې په ورځ د راشو کولو د هغې یا د ریبلو د هغې زکات د دې کله ورکړی کیږي چې ورځ د راشو کولو وي د هغې خپل تفصیل په خپلو ځایونو کې بیان شوی دی ولا تسرفوا اسراف مه کوئ انه لا يحب المسرفين یقینا هغه نه خوښوي اسراف کوونکي بعضو د اسراف معنی کړې د شرک یعنی د دې الله سره هسې دا الله شریک ته ضرورت لري چې دومره زورور دی دی به شریک څه کوي او یو سخاوند کې به ګرځي په کلي کې او په علاقه کې چې ډکې مې چازي به تیم بهیږي دغه شان لیونی غوندې کې او وایي د ده د الله سره برخه ده نو زده قدرتونو والا رب په دغه مخلوق باندې څه کوي چې هغه په هغه مخلوقاتو کې هم کمزوری دي او دا چې کله د یو سړي عقل ختم شي که نه دا بیا دا ګډې وړې وایي ومن الانعام حمولة وفرشا او پیدا کړي دي د ساروونه بار وړونکي او ټیټ قد والا دا هم د الله طاقت بار لکه څوک وړي بار اوښان او ټیټ دا ګډې ویزي دا چې راسملولی کیږي دا لالولو په وخت کې دا بار والا نه دي بعض علماو دا ویلي دي چې وفرشه نه مراد هغه څاروي دي چې د هغوی د ویښتو او د وړۍ نه طلایانې او بسترې جوړیږي کلو مما رزقکم الله خورئ د هغې نه چې درکړي تاسو ته الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان او مروانیږئ په قدمونو د شیطان پسې قدمونو د شیطان څه دي نه دې سره مناسب یو څه وګورئ او دی جواب دی ځکه ما پرون تاسو ته وایي چې طریقه معلومه کوي طریقه چې په څه طریقې سره سړی تفسیر کوي او ترجمه کوي دې سره مناسب دا دي چې د شیطان په قدمونو پسې مه ځئ معنی په خپله مرضۍ حلال مه حراموئ او حرام مه حلالوئ او بله شرک مه کوئ انه لکم عدو مبین یقینا هغه ستاسو دپاره دشمن ښکاره دی ثمانیت ازواج پیدا کړي دي اته جوړې د سروو نه چارپایان چې ورته وایي من الضأن اثنين ومن المعز اثنين د ګډانو نه دوه او د بیزو نه دوه قل آذکرین حرم ام الانثیین ته ووایه آیا دوه ناری نه حرام کړي دي الله که دوه مادې څه مې راټینګ کړي د مشرکان ځکه چې دوی خو د ځان نه پکې بعض حرام کړي دي که نه نو الله وایي چې اوس خو اته جوړې دي تفصیل له راشي یوه جوړه هغه د ګډو ده نو بله د بیزو ده نو دوه او دوه نر او ماده نر او ماده اوس سوال ته دا وکړئ پیغمبر چې دا نری حرام دي که نه ماده حرامه ده اما اشتملت علیه ارحام الانثیین یا هغه شی چې راګیر کړی دی هغې لره رحمونو د میندو اما اشتملت علیه ارحام الانثیین ده چې کوم د مور په خېټه کې دی دا حرام دی چې هر یو وي نبئونی بعلم خبر را کوي ما ته په دلیل سره دلیل به ښایې داسې نه چې واو جی دغه دغه ماده پکې حرامه ده نو که په دې خلاصېدی بیا خو کار جوړېدو نو الله ورته څه وي دلیل به وښایې بیا ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی یې زه به درته یو فایده ذکر کوم دا قرآن چې کله تاسو د اول سر نه اخره پورې وایې که نه نو یو خبره به محسوسه کوي ما محسوسه کړې ده رب العالمین د توحید په دې مسله کې ډېر تفصیلي ځي د نورو مسلو کې دومره تفصیل نه کوي خو د توحید او د عقیدې دا مسله الله ډېره اوږده بیانوي چې دا بنیاد دی او بل دا تعلق د حق رب سره ساتي کوم رب چې دا کلام رالیږلی نو خپل حق پکې ډېر تفصیلي بیانوي نو دا وشوګوره په دې خبره کې مشرکان راټینګ کړي چې دلیل وښایي زه
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين أو دوخان ندوى أو دغويان ندوى قل أذكرين حرم أم الأنثيين تويا أيد ونارين حرم كريدي الله يد ومادي أخدي كغوادا كغويدي أو كان أخا أو غوادا تبوستوكك أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين يا غشي تراجر كريد يا غيلرا رحمنو دمندو أم كنتم شهداء أيويتا سحازر إذ وصاكم الله بهذا كلتي حكم كوتا ستالا بدي سرا ديوس بيراتينكو دا تاسو سوای چې دا شی حلال دی او دا حرام دی نو خو په الله دروغ جوړول خو بی حیا وې دا موږ ته چا ویلي دي الله ویلي نو سوال تي وکړه چې کله الله دا خبر بیانول تاسو وی پاتې تاسو ته ورېدلی نو دروغ دي او دوی سره دلیل نشتی نو ځکه الله وی فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا نو څوک دی لوی ظالم دا هغه چا نه چې جوړی په الله باندې دروغ ليضل الناس بغير علم ددي د پاره چې گمراه کې خلق بيد علمنا علم سره نشته ان الله لا يهدي القوم الظالمين يقينا الله هدايتنا كي ظالمان تام ها الله ويسرى شي سي حرام له حرام دادي قل وارتوايا لا اجد فيما اوحي الي محرما نمو ممزا فاغا وحي كي جي شوي دا مات حرام كلي شوي يعني دا تاسوي جي حرام وي دا زبا دي وحي كي نمو ممشي دي كي بحرامي على طاعم فيو خلون كي باندي يطعمه جي خريا غيلرا إلا مگر ها دا حرام دي وس ودي وحي كيشتي أن يكون ميتا دا جي مردارا او دم مسفوحا يا وين بيد لي شوي ور القران كي اكثر زي دم ذكر كي يصير وين دم مسفوحا قيد دي سوره كده نجيتها استيات او لحم خنزير يا وخد خنزير فانه رج يقينا دا بليتي دا العلماء بيوي شي دا زمير ستراجي رجلا بليتي كم شي نو دي كي راجح دا دي چې دا درې ونه پلیتي ده ولې مرداره پاکه دس او بیا پسې بیدلی ویني نو بیا پسې خنزیر غوښه ټول پلیت تي ځان تې ساتي او فسقا یا یو شی نافرماني ها دم حرام دي اهل لغیر الله به چې اواز اوچت شوی چې اواز اوچت شوی د غیر الله دپاره په هغې دم حرام دي نو دا مخ کې درې څه دي پلیت دي دا څلورم چې حرام دي نو دا نافرماني ده فسق دي چې په هغه څاروي باندې یا په هغه شي چې د غیر الله دپاره په اواز اوچت شو نو هغه هم حرام شو فمن اضطر غير باغ ولا عاد بس سوق چې مجبور شو چې نه دی طلب کوونکی د خونه او نه دی زیاتې کوونکی فإن ربك غفور رحيم نو یقینا رب ستا بخونکی رحم کوونکی دی نو په تورات کې خو چې د اوښانو غوښې حرامې دي او تورات وحي نه وه نو څوک اعتراض کولی شي چې ته خو وایې چې په وحي کې دا حرام دي نو تا خو پکې اوښان ذکر نه کړو نو د دې یو جواب مخکې شوی دی څه بني اسرائیلو د ګناهونو د لاسه دویم یعقوب علیه السلام په خپله په ځان باندې بند کړي والله پې نه و بند کړي وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر او په هغه کسانو چې یهودیان دي حرام کړی دی موږ هر یو نوکواله ساروی نوکونو والا ساروی هغه دي چې د هغوی ګوتې کولاوي نه وي لکه اوښان او دا بتخې وغیره چې
نو دا الله په يهودو باندې حرام کړو په دې کې احسان ذکر کیږي په موږ باندې چې ګور الله په موږ احسان کړی په موږ نه دي حرام کړی خدا مخ کی گوره حلال وی پاگوی بنده خدا گوی ده سرکشی دلاسه پاگوی حرامی شید ومن البقر والغنم او ده غواگانو ده گرو بیزونا حرمنا علیهم شحومهما حرام کری وی منگ پاگوی بنده واز دی ده گوی ده گرو بیزو ده غواگانو واز دی اللہ پاگوی حرامی کری وی الا ما حمل ظهورهما مگر آگا چی پورت کڑی شاگانو داگوی او الحوایا یا کلمی او مختلط بعظم یا آگا چی یو زی داڑو کی سرا معمولی معمولی چربی سا خبر ندا معمولی چربی آگا سا خبر ندا لکا ملا ملا کی لکا چربی کلمو سر لگی دلی اڈو کی پوری انختی دگا واز دیو چربی یعنی حلالی خو غٹی واز دی لکه دلم و غیره پشان نو دا پا گوی سوی دا حرامی وی آغم دیر حلباز قوم و حدیث کی رازی چی دا چربیانی بی سکڑی دا بی ویلی کڑی بی استعمال ہوئی بی دا گو چربی ندا او دا سور بقره کی تیر شیو چی دا گوی عادت ذالک جزیناهم ببغیم دا بدل ورکڑا منگا گوی تا بس سبب دا ظلم دا گوی دا جوابوشو چې دا خو هغوی باندې د ظلم د لاسه حرام شي و انا لصادقون او یقینا موږ رښتینی یو نو که دوی ستا دا خبره نه مني وایي چې ته دروغ وې دا خو تورات کې حرام و دا داسې حرام و فان کذبوک بس که دوی دروغجن وایي تا ته فقل نو ورته ووایه ربکم ذو رحمة واسعة رب ستاسو خاوند د رحمت دی فراخه چې دا پیغمبران یې رالیږلي دا کتابونه او دا عذاب په تاسو سم دست نه راولي ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين او نشي واپس کېدی عذاب د هغه د قوم مجرمانونه ځکه د عذاب خبره وکړه ها مشرکانو سره بل دلیل څه دی بیا خبره د هغوی ده سيقول الذين اشركوا زر ده چې وایي به هغه کسان چې شرک کړی دی مخکې الله وایي چې پیغمبره که دوی تا ته دروغجن وایي نو مه خفه کېږه ستا بې ادبي وکړه اوس الله وایي چې دوی خو بې ادبي زما هم کړې ده او هغه ده چې چا به ورته شرک مه کوئ وایي دا موږ ته الله ویلي چې کوئ او الله په دې راضي دی او که الله پرې راضي نه وی په موږ به عذاب راوستی نو دا اوس د الله بې ادبي نه ده نو الله پرې رد کوي چې زه پرې راضي وی نو بیا تما منه کولی ولې دا اوس خبره شو چې الله پرې راضي دی نو بیا خو یې تینه منی کولی کنه سيقول الذين اشركوا زر ده چې وایي به هغه کسان چې شرک کړی دی لو شاء الله که چیرې غوښتی الله ما اشركنا ولا آباؤنا شرک به نه وی کړی موږ او نه پلارانو زموږ ولا حرمنا من شيء او نه به حرام کړی وی موږ څه شی خو دا خو د الله خوښ دی ځکه موږ کوو كذلك كذب الذين من قبلهم دغشان دروجن غنلې د توحید لرا هغه کسانو چې مخکې د دوی نه وو په خانوم د قصې کړې دي ادي تفصیل به ان شاء الله راشي سوره النحل کې نور سورتونو کې په خانوهم د خپل شرک د پاره د جواز د پاره دلیل څه ذکر کړي چې الله ویلي او الله پر راضي دی ګوره تقدیر په ګناهونو کې حجت نه ګرځي تقدیر ته کله ذکر کولی شي په مصیبتونو کې لکه په یو سړي باندې مصیبت راغی نو ته څه به وایې الله راوستی دی او سګرټ یې خولې ته نیولی اجي بس الله تقدیر کې لیکلی نه خو الله تعالی اختیار درکړی او تا ته لار هم واضحه کړې ده چې دا لار د جنت ته دا د جهنم ده او ته په خپله مرضۍ د جهنم په لار روان او وایې الله لیکلی نو الله په چا باندې زور زبردستی نه کوي دا د الله قانون نه دی ګورې الله زور زبردستی نه کوي ها په مصیبتونو کې ته تقدیر ذکر کولی شي بچی مړ شو د الله طرفو بیماری راله
د الله دی طرف ځکه چې دې کې زموږ څه اوس نه رسي. هر چې ګناه او دینداري ده نو هغې کې الله موږ له اختیار راکړی دی، اگر که هغه د الله د اختیار لاندې دی. حتى ذاقوا بأسنا ترديجي وسكوا قوي عذاب زمن، يعني دوی لم دي سي عذاب چي تن ولا وركي الله كنا نو دوی بس شي برابر بشي. قل هل عندكم من علم تو يا اشتتا سرسبوها، فدي خبر سرس دليل شتي، فتخرجوه لنا بچرو بس يا غمنتا چرح كاريك، إن تتبعون إلا الظن تابدارين كوي تاسو مگر دا گمان، وإن أنتم إلا تخرصون أو ني تاسو مگر أتكل خبري يا كارون كوي. قل ورتوايا فلله الحجة البالغة، بس خاص اللارنا ألا لر الدليل دي پورا. دا دوی سر بس دليلي دليل خود چا دي دا اللہ دي زيت رسيدون كي كامل پورا چیز کمی پکی نشتی، دا مطلب دی الحجت البالغه. فلو شاء لهداكم اجمعین، نو که غوښتی الله خامخا هدایت به کړی وی تاسو ټولو ته. قل ورته وایا هلم شهداءکم، راولی گواهان خپل، بازوی علما خپل، الذین یشهدون هغه کسان چې گواهی وکي ان الله حرم هذا، چې بېشکه الله حرام کړي دي دا، رب العالمین هم نه پرېږدي داسې حجتونه پرې قایم کړي که نه چې سم واړول راواړولې اوس یې بیا راټیټ کړو چې راولې که نه هغه مولیان هغه گواهان چې په دې خبره گواهی وکي چې او دا الله حرام کړي. نو طریقه دا ده ښه د مسئلې بعض موږ ته وایي ننو تاسو بیا ډېره سختي کوئ په دې کې دلیل وښایه او په دې کې دلیل و دا طریقه خو د الله دی دلیل وغوښته، او چې دلیل نه غواړي نو بیا خو کار نه چلیږي، بیا خو به هر سړی په حق یې. فإن شهدوا فلا تشهد معهم، نو که دوی ګواهي وکړه بې دلیله نو ته ګواهي مه کوه د دوی سره. پیغمبر ته وایي ته ځان ساته احتیاط کوه، ځکه چې له دوی څه پته نه لګي کیدی شي په دروغو گواهی مونږ چې آو مونږ په دې گوایو چې الله دا حرام کړی دي، نو ځکه الله وایي چې تتیزان ساته. فإن شهدوا فلا تشهد معهم، ځکه دا گواهی به د دوی دروغو یقیني. ولا تتبع اهواء الذين كذبوا بآياتنا، او تابیداری مکو د خواهشاتو دا کسانو چې دروغجن ګڼي آیتونه زمن. والذین لا یؤمنون بالآخره، او هغه کسان چې ایمان نه لري په آخرت. وهم بربهم یعدلون، او دوی د خپل رب سره نور برابروي، نور ورسره برخداران جوړوي. ښه، نو اوس الله هغه ذکر کوي چې دا سوال دار هغه چې حرام څه دي، موږ ته خو دا حرام هم لږ بیان کوي که نه، ځکه چې الله خو رد وکړو په هغوی باندې چې دا تاسو چې حرام کړي دا بې دلیله دي، نه دي حرام. نو دا چې د دلیل په رڼا کې حرام دي دغه خو لږ بیان کوي که نه. نو الله هغه ذکر کوي، قل تعالوا ته وایا راشي اتلو ما حرم ربکم علیکم، چې ولوله هغه څه چې حرام کړي دي رب ستاسو په تاسو باندې. دا اوس یقیني حرام دي، ولې یقیني حرام دي؟ الله حرام کړي دي. ها عبدالله ابن عباس وی فی الانعام آیات محکمات هن ام الكتاب، په سورة الانعام کې محکمات آیتونه دي واضحه، دغه اصل د کتاب دي. نبيد آيتنا ويقول تعالوا أتلوا ما حرم ربكم. عبد الله بن مسعود وي كسوك در رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيت كتغوالي تي داغ مهر بلا قيدلي نو دا آيتنا دي وي دا وسيت تيتولت وازيها دي دا آيتنا نزكى منغا روانا ترجمة كو اگر كتفصيل غارجي كي سڑي كو ليشي وسڑي موقيتا وحالاتو تقوري داغي مطابق خبرك. ألا تشركوا به شيئا،
چی شریک مگنی داغ سر سشی معنی دادا دی خبر رکی او محزوف تی چی سیاق پی دلالت کی یعنی وَأَوْصَاكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا راشی تاسو تا بیان کم آغا سچ اللہ پا تاسو حرام کری دی او اللہ وسیعت کری دی چی داغ سر بسشی نشریک کوئی وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا او دا مور او پلار سر نیکی کوئی دم پاک وسیعت کران وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ او موج نئی بچی خپل دا وجی دل وگینا نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ منگ رزق در کو تاسو تا وگویتا نجی تاوست رزق در کو نستاسو بچو تا نیشو در کو دا بچی دا بچی چی بندی او دا نیو ڈیزینو نیچی کمراوتی دیو شتیلو نا دین ازان لری ساتی رزق دا بچو دا بچا دی والا دی آن ترتیب ورکولیشی سڑی چی بچی کمزوری نی موری کمزوری نی شی تربیت لگ برابروش او دا بندول او باس بکوی وی بچی دو ہی اچھے اولا پرون میو کتو پا یو دغه کې خبرونو ویب سایټ کې د عربی د خبرونو ویب سایټ وی چې نن سبا د یو بچی رجحان دنیا کې ډیر شوی دی یو بچی سره وی سکون او یو بچی سره دی نو سا قصر دونم یو تر روانه نو دا ټولې پالتو خبرې دی او ناروا قصې دي ولا تقربوا الفواحش او من نږدې کېږئ بې حیایۍ ته ما ظهر منا وما بطن چخکار دي د دین او هغه چې پټ دي ولا تقتلوا النفس او موجني نفس التي حرم الله الا بالحق هغه چې حرام کړی دی الله مگر په حق سره ذلكم وصاكم به دا مضبوط حکم کوي الله تاسو ته په دې سره لعلكم تعقلون د دې دپاره چې د عقل نه کار واخلئ ولا تقربوا مال اليتيم او مه نږدې کېږئ مال د یتیم ته الا بالتي هي احسن مگر په هغه طریقه چې هغه ښایسته وي کومه طریقه ده د عرف مطابق د شریعت مطابق مال ته نږدې کېږي دې دپاره چې دله ګټه ور جوړه کې بیا صحیح ده حتی یبلغ اشده تر دې چې ورسیږي ځواني خپلې ته واوفو الکیل والمیزان بالقسط او پوره کوئ پیمانه او وزن په انصاف سره لا نکلف نفسا الا وسعها تکلیف نه ورکو موږ هیڅ نفس ته مګر په اندازه د وس داغې دا په منځ کې چې پکې دا خبر راله اشاره ده دې ته که څوک وایي چې دا کارونه خو ګران دي نو الله وایي زه چا باندې دومره بوج نه ږدم چې څومره چې کم نه شي اوچته ولې هغه چا باندې نه ږدم دا چې مې راته ووایي دا ستاسو په وس کې دي وإذا قلتم فعدلوا او کله چې خبره کوئ تاسو نو انصاف کوئ ولو كان ذا قربى اگر که هغه خپلواني وبعهد الله اوفو او په لوز د الله پوره والی کوئ ذلكم وصاكم به دا مضبوط حکم کوي تاسو ته په دې سره لعلكم تذكرون دې دپاره چې تاسو نصیحت واخلئ لسمه او اخرنۍ وصیت یې دا دی دا لس وصیتونه او په دې باندې زما ګورې بیانونه هم شته الحمدلله ما په عامو ورځو کې کړي دي چې درې دي او که څو بیانات دي او عنوان یې دی د الله د طرف نه وصیتونه هغه بیانونه واوري د یوې یوې خبرې پکې پوره تفصیل شوی دی وان هذا صراطي مستقيما او یقینا دا لار زما د نیغه دا اشاره څه ده قرآن اسلام دا لار الله وایي زما نیغه لار ده فاتبعون تابعداري کوئ د دې ولا تتبعوا السبل او تابداري ما كوي ده نور لارو فتفرق بكم عن سبيله بس قد ورد بكتاس دلار دلانا قر اللار دلا يودا او ده قمراهي لاري ديري دي السبل جمع ده ذلكم وصاكم به ده
مزبوط حكم كي تاسو تبدي سرا لعلكم تتقون دي دبار جي تاسو ويريقي. ثم آتينا موسى الكتاب بأور كريو من موسى عليه السلام تكتاب مخي القرآن باسو شو كم زيكي وأن هذا صراطي نو الله ويجي صرف دا كتاب ما ندي نازل كده قرآن ما مخي موسى عليه السلام لم كتاب وركده نو مطلب دا شو ثم آتينا موسى الكتاب تماما بأداو مواورا چه وركده ومن موسى عليه السلام تا كتاب تماما پورا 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 كتابو ياد نعمت پورا كولو دا پار ولي على الذي أحسن فاغا چاچي نيكي كڑيوا چا نيكي كڑيوا لري لاري موسى عليه السلام دا موسى عليه السلام دا دين داري دلاس وتفصيلا لكل شيء او تفصيل دا هر خبري دا هر خبري تفصيل با كتاب كيو چرا دين تفصيل سر بيان شي وهدى ورحمة وهداية ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون تدي ده پارا چاوغوی پا ملاقات درب خفل ایمان روڑی تدي ده پارا کتاب را غلی وهذا كتاب انزلناه مبارك او دا کتاب را لے گلے دے من برکتن والدے مخلوی تلاوتن لے زور ورکی فاتبعون تابداري وكيدد اصل مقصد دا كتاب دا نازل دو دا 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 دين بعد بيا نور خبري دي تابداري او تابداري على نكي جي سوبر دي بكي سوچ و فکر نہیں کر نو سوچ و فکر دا وقت بن نكي تولي تلاوت نكي دا طول خبري اوبر سر تلالي شوی دي کو بنیادی خبر قرآن دا سر پار دي چه تابداري وشي او سوچ و فکر بكي وشي واتقوا لعلكم ترحمون او ويريغي دديد پارچي پتا شرحمو كريشي خدا قرآن الله ولي را وليغو ان تقولوا انما انزل الكتاب دديد پارچي ونوايي چي بيشك نازل كريشي او كتاب على طائفتين من قبلنا پدوودلو مخي زمننا سوك دي يهود نصارى وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو يقينا هو من دل وستلو داغويننا خبرا يا بم دا خبرا كوري من داغوي بجبا نبويدو من داغوي بخبرو نبويدو يزكى من دا تابدارين لكري أو تقولوا يا ونواياي لو أن أنزل علينا الكتاب كنازل شوي بمن باندي كتاب لكنا أهدى منهم خام خاوي بمن دير هداية والدا غوينا أو دا بوي بازو مشركانو جي كلب ووردو كنا چي يهودو دا ويدي دي دخبل كتاب بارك يو دا يا روي دا سبي دين خلق دي خبل كتاب سر سوك دي سكي يهودي سكي نكوس الله كتاب نه ورکڑن دي بو بيدقشان ويلي كمان تم يو كتاب راغلي وي نو منگ با دی یهود و نصاراو نو غوره وی فقد جاءكم بینتم من ربكم نو یقینا درغ لتاسو تخکار نخا یا نو یقینا درغ تاسو تخکار بیان ده طرف دربستان سنا و هدن و هدایت و رحمه و رحمت فمن اظلم ممن كذب بآیات الله بس سوک دیلوی ظالم دا غچانا چی در اغجن گنی آئے تند اللہ اللہ خوال آغا سور کرو کتاب خودوی در اغجن کرو وصدف عنا امخڑی داغینا سنجزی الذین یصدفون عن آیاتنا زرد چی بدل بورکو منگا کسانو تا چی اوڑی دایتنو زمنگنا سوء العذاب بد عذاب بما كانوا يصدفون فسبب داغين چه دوئي هميشه اوڑي بدا سزابو لالله ورکی دا سدلاسا
زکه چې دوی مخ اړی د الله د آیتونو نه یو مخ اگر که پاتې شو خو په دې به اکتفا وکړو سبا به انشاءالله بیا شروع کوو د آیت یو سل اته پنځوستم نه الله رب العزت موږ پوه کړي په قرآن باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.